پښتانه به د کمې ورځې پورې ناست وي نن د پی ټی ایم په ملګرو باندې ګولۍ وریږي د پی ټی ایم ملګری په وانه کې شهیدان شو د پی ټی ایم ملګری په خړ کمر کې شهیدان شو د پی ټی ایم ملګری ارمان لنی وویشتلو عارف وزیر وویشتلو د دې ریاست سره د دې ملګرو نوره دښمني نشته د دې ریاست سره د دا ملګري دا د پی ټی ایم ملګري منظور پښتون بل څه نه غواړي ځینې خو دا پښتون قوم ته حقوق غواړي دا پښتون ولس ته حقوق غواړي موږ نور یو شی نه ځینې غواړو روډ نه غواړو بجلی نه غواړو پیسې نه غواړو کرسۍ نه غواړو پارلیمنټ نه غواړو خو ستا د ورکو خلکو خبره کوو ستا د مظلومو خلکو خبره کوو ستا د تا سره چې کوم ظلم جبر کېږي د هغه خبره کوو نن ډېره د افسوس خبره ده نن ډېره د افسوس خبره ده چې ستا په ملي مشر باندې حمله کېږي دا دریم وار دی حمله کېږي دا خو د الله پاک فضل دی چې د هغه وخت نه و پوره اوولس ګولۍ د ده په ګاډي لګي خدای پاک دې بچ کړلو نن ته بیا هم د خپل کامي مشر قدر نه کوې خو وایې وره یوه خبره واوره که ته ټیک ټاکر یې که ته ملا یې که ته سیاسي یې که ته سرمایه دار یې که ته هر څوک یې که ته ریړۍ والا یې که ته ګاډي والا یې که ته کرسۍ والا یې که ته پارلیمنټ والا یې په لا اله الا الله چې کله دا د پی ټی ایم والا نه وو چې کله دا د پی ټی ایم والا ختم شو یا نه وو دومره کمزوري نه دي خو که کله دا د پی ټی ایم والا نه وو لا اله الا الله چې ته به هم ښه ژوند نه وکړې ته به هم ښه زندګي ونه کړې ستا نسل به غلام وي ستا نسل به غلام وي ته به نسل در نسل غلام وي یوه ګیله درته کومه نن چې راووځه کله د پښتون قوم سره ودرېږي چې دا پی ټی ایم ملګري نه وي بیا به راووځي چې دا د پی ټی ایم ملګري په جیلونو کې بیا به راووځي اوس ولې ننګ نه کوې په څه یېرېږي په کوم شي باندې تا ته ډار ده چې ته نه راووځي نو تا نو موږ ګیله کوو دا ګیله په کار دی چې تاسو را پوره کوئ د پښتون قوم سره خفه نره ودرېږئ خفه نره مبارزه وکړئ